Don't lose your temper. د خدا موزه. د خدا موزه. He looks like you. هغه ستا پشان ښکاري. هغه ستا پشان ښکاري. You should not break your promise. تا له خپل لوز ماتول نه دي پکار. تا له خپل لوز ماتول نه دي پکار. If I am not mistaken. کچری زه په غلطه نه یم. کچری زه په غلطه نه یم. I know this language. زه دا ژبه پیژنم. زه دا ژبه پیژنم. Don't be afraid. یریږه مه. یریږه مه. Do something for me. ما د پاره څه وکړه. ما د پاره څه وکړه. Come let us take tea. راځئ چې چای وڅښو. راځئ چې چای وڅښو. Can you speak Pashto? آیا ته پښتو ویلی شې؟ آیا ته پښتو ویلی شې؟ Would you like to smoke? آیا ته به سیګرټ څکا خوښی؟ آیا ته به سیګرټ څکا خوښی؟ You don't have to hurry. تا لا تادی کول نه دي پکار. تا لا تادی کول نه دي پکار. Is dinner ready? آیا د شپې روټۍ تیاره ده؟ آیا د شپې روټۍ تیاره ده؟ Can you hear me clearly? آیا ته زما आवाज صفا اوري؟ آیا ته زما आवाज صفا اوري؟ I don't want to have my lunch. زه خپله د غرمې روټۍ خوړل نه غواړم. زه خپله د غرمې روټۍ خوړل نه غواړم. Tell me date. دغه راته ووایه. دغه راته ووایه. Hard work is the key to success. سخت محنت د کامیابۍ چابي ده. سخت محنت د کامیابۍ چابي ده. Do you remember it? آیا دا درته یاد دی؟ آیا دا درته یاد دی؟ The school will remain closed tomorrow. سبا به مکتب بند یي. سبا به مکتب بند یي. I have to think. ما لبا سوچ کول یي. ما لبا سوچ کول یي. Are you a vegetarian? آیا ته سبزی خور یې؟ آیا ته سبزی خور یې؟ Time is money. وخت قیمتي دی. وخت قیمتي دی. I have to go now. وس به ما لا تللی. وس به ما لا تللی. I didn't expect it. زما د دې تمه نه وه. زما د دې تمه نه وه. Now is the time. وس وخت راغلی دی. وس وخت راغلی دی. She is a woman of good nature. هغه یو ښه خوی ښځه ده. هغه یو ښه خوی ښځه ده. Let's go now. ځئ چې وس ځو. ځئ چې وس ځو. Hard work never goes in vain. محنت هیڅکله بیکاره نه ځي. محنت هیڅکله بیکاره نه ځي. Why not now? وس ولې نه؟ وس ولې نه؟ How did you like this house? دا کور درته څنګ ولګېد.
دا کور درته سنګ ولګېد. Who is calling? څوک کال کوي؟ څوک کال کوي؟ My kids are not mischievous. زما واړه شرارتي نه دي. زما واړه شرارتي نه دي. Where are you born? ته کوم ځای پیدا شوی یې؟ ته کوم ځای پیدا شوی یې؟ May I accompany you? آیا زه دې ملګرتیا وکم؟ آیا زه دې ملګرتیا وکم؟ What sports can you play? ته کوم قسم لوبه کولی شي؟ ته کوم قسم لوبه کولی شي؟ Should I bring it? آیا مال دا راوړه پکار دی؟ آیا مال دا راوړه پکار دی؟ Are you single? آیا ته یوازې یې؟ آیا ته یوازې یې؟ Are you afraid of injection? آیا ته د ستنې نه یریږې؟ آیا ته د ستنې نه یریږې؟ How long will the train stop here? ریل ګاډی به د کومې پورې دلته ولاړ یي؟ ریل ګاډی به د کومې پورې دلته ولاړ یي؟ Do you have any children? آیا ستا واړه شته؟ آیا ستا واړه شته؟ Pick up the luggage. سامان اوچت کا. سامان اوچت کا. Where is the waiting room? د انتظار کمره کوم خوا ده؟ د انتظار کمره کوم خوا ده؟ Does he lives here? آیا هغه دلته اوسیږي؟ آیا هغه دلته اوسیږي؟ Be seated for a while. د لږ ساعت دپاره کښېنه. د لږ ساعت دپاره کښېنه. Don't argue. بحث مه کوه. بحث مه کوه. Please don't wait for me. زما انتظار مه کوئ. زما انتظار مه کوئ. He is very kind. هغه ډېر زړهسوان دی. هغه ډېر زړهسوان دی. I shall wait for you. زما به تا ته انتظار یي. زما به تا ته انتظار یي. Did they live here? آیا هغوی دلته اوسېدل؟ آیا هغوی دلته اوسېدل؟ Show the way. لاره وښیه. لاره وښیه. I had my dinner. ما خپله د شپې روټۍ خوړلي. ما خپله د شپې روټۍ خوړلي. Where does this bus go? دا بس چرته ځي؟ دا بس چرته ځي؟ I got it. زه پوه شوم. زه پوه شوم. Where is the public toilet? عوامي تشناب کوم ځای دی؟ عوامي تشناب کوم ځای دی؟ She looks very upset. هغه ډېره خفه ښکاري. هغه ډېره خفه ښکاري. How far is the market? بازار څومره لرې دی؟ بازار څومره لرې دی؟ To a certain extent. د یو محسوس حده پورې. د یو محسوس حده پورې. Is there a way to get out of this problem? آیا د دې ستونزې نه د وتلو څه لار شته؟ آیا د دې ستونزې نه د وتلو څه لار شته؟ I can't say. زه نشم ویلی. زه نشم ویلی.
Where can I get a car? موټر براته کوم ځای میلاو شي؟ موټر براته کوم ځای میلاو شي؟ I don't recognize him. ما هغه ونه پیژندو. ما هغه ونه پیژندو. What's your bill? bill دې څه دی؟ bill دې څه دی؟ I want to book a taxi. زه ټیکسي بک کول غواړم. زه ټیکسي بک کول غواړم. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.